دوستانو چې کله زمونږ نه روح اوزي نو عالم ارواح خاطر شوې دی عالم دنیا مب تیر شي عالم ارواح نه بعد د عالم برزخ نه بعد مونږ د جسم نه د روح واپس بهر شي نو د روح اوس بیا چر تدزي بس د دې مسله باندې خصوصیت او غو باندې ځان پوهیږي زمونږ روح نه چر تدزي آیا زمونږ روح نو لکه څنګه ما وخت اشاره وکا شه آیا بدن سره تعلق شته كنشته پدیم ان زو گزارشات کوم اومدی وضاحت طرف ته زر اعظم دوستان یاد ساته دا مسله شائد چې د تاسو په ژوند کې تاسو به اول ځل اوره خو کچریچا اول ځل ویو یاچا بار بار اور دلی دوباره زد کې یا ساته دوستانو د انسانانو روح د بدن نه چکل اوزي د مسلمانانو وال روحونه په مختلف مختلفو زینو کې الله پاک ساتي داغه زینو ذکر تاسو ته کوم داغه د دا کافرانو والو چې کوم روحونه ديام په مختلفو زینو کې دي چې کله انسان روح اوزي لکه څنګه په قبر کې په مرتبو کې فرق وي شدت ابس سمې لاويږي داغه ذکر ان شاء الله موږ کو چې قبر کې انسان تا کله جنت وی جنتي انسان وی خوش قسمت انسان وی په قبر کې سمې لاويږي غیبانې په با وضاحت کو خو زه دا وایم چې غوښتنې کو ما چې کله د انسان روح اوزي نو د روحونه د خپل مرتبه مطابق په مختلف مختلف اوزينو کیوي لکه څنګه انسان جنت تلارش او د خپل اعمالو مطابق په مختلف درجات به په جنت کې همدغه شان د دوستانو چې کړه د انسان د بدن نه روح اوزي نو د درجات او مرتبو مرتب مطابق د انسان روحونه په مختلف اوزينو کیوي لکه د بعضي دوستانو یا ساتیدو بعضي روحونه د انسان سره په قبر کې وي بدن هم په قبر کی وی او روح هم په قبر کی وی باقي باندې بیا باس سره روایت ار اسکول غواړم د بعضي روحونه د زمزم په کوهي کی وی ځکه زوایم شایع دا باز خبره بتاسونی او ردلی بازي روحونه انسان سره په قبر کی وی بازي انسانانو سره روحونه باز انسانانو روحونه د آب زمزم د زمزم او بو کوی چې چرته مکه معزمه کې د صفه مروه ونډه سره نږدې چې کوم کوي دینو په اری کوي کې د بازه مسلمانانو روحونه وي الدا الله پاک لګي او د بازه انسانانو روحونه اولنی اسمان کې وي د بازه انسانانو روحونه دویم اسمان کې د بازه روحونه دریم سلورم پنجم شپږم اسمان کې مختلف اسمانونو کې د بازه بازه د مرتبو مطابق د انسانانو روحونه موجود وي او تر دې پورې چې د باز انسانانو روحونه د هوام اسمان نه برا برابر ا الله پاک دا غويده لپاره مقر او زین نه جوړ کړی دي او د بعض انسانانو روحونه الله تبارک وتعالى دا عرش نه لاندې فانوسونه را جوړون کړي دي د خپل عرش کریم سره د خپل عظيم سره لاندې فانوسونه را جوړون دي لکه څنګه مونږ کمرو کې کم فانوسونه لګو د لیټونه نو دغه فانوسونه کې د الله د ډیر احترام والا بندگان او روحونه د عرش عظیم په فانوسونو کې پراته وي او د بعضه روحونه چې دي د مرغان په صورت کې جنت کې تاویږي را تاویږي او د بعضه روحونه په علیین کې موجود وي او د پیغمبرانو روحونه په اعلل علیین کې موجود وي لکه څنګه د غټول بحث ما ارس کو چې مختلف مسلمانانو روحونه په بعضه بعضه زینو کې موجود دي په دې حوالے سره سر چند احاديث مبارکې استاسو ته ورانده کول غوړم د دې لپاره چې تاسو دا اندازو لګیږی زمونږه پته نه زمونږه روح به چرته وي اول اسمان کې الله عزوج جوړ کړی وي په دویم اسمان کې دریم اسمان کې په ابي زمزم کوې کې یا الله پاک دې موږ استاسو چې کملو یا مرتبه ده الله پاک دې موږ روحونه داږي زيد دا تلواله قابل کې حديث پاک کې حضرت علي شر خدا رضي الله تعالى عنهنا روایت ارواح المؤمنین فی بئر زمزم شرح الصدور کے امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې د بعض مسلمانانو روحونه په آب زمزم کوی کې موجود وي ثبل روایت کې حضرت مغیرہ بن عبد الرحمن رضی الله تعالی ان ارشاد فرمای ان الروح اذا خرج من الجسد کانا بین السماء والارض حتا یرجع الى جسده لباس اللہ صلی الله فرمای چې د بعض کسانو روحونه د اسمان او زمکه په ممنت کې وي تردیپوره خپل بدنونو ته واپس راشي داهم شرح الصدور کې د هادیث مبارک موجود ده تردیپوره عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی انهما ارشاد فرمایي چې داغه اسماء بیبي بی راله د خپل زوی په حواله سره او نبی صلی الله تعالی وسلم مبارک چونکو هغه زوی وفات شو نبی صلی الله تعالی وسلم فرمایي دوغه د حدیث ته زو خپل الفاظ طرف ته لاړو نبی پاک صلی الله تعالی وسلم ورته فرمایي لا تحزني خپاکی گما فان الارواح عند الله في السماء اے بی بی خپاکی گما دا الله پاک په پا جناب کې دا مسلمانانو روحونه د پاسمانونو کې نو, نو اورنه دوهیم دریم سلورم تر اوه اسمانه پوري ما حدیث مبارک وڑاندې کولو مقصد داو چې دا بازي روحونه زوینه د پاسمنونو کې لکه څنګه ابو هرره رضی الله تعالی عنه نا روایت په پاس الله سره فرمایې ان ارواح المؤمنين في السماء في السماء السابعه ینظرون الى منازلهم في الجنه نا یپہ فرمایي چې بعضه مؤمنانو روحونه په آسمان باندې وي او دا روحونه خپل جنت کې خپل زیونه ویني چې کوم کوم زیونه الله پاک د انسانانو ده پاره تیار کړی وی چې دا کم روحونه دا کم انسانانو وی خپل منزله نه په جنت کی وی نه د دې د وجهنه د بعضی روحونو زینه چي دي دا اسمانونو ندی وتردی پوري حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سبل حدیث مبارک رازی نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای ان ارواح الشهداء فی اجواف طیر خضر نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چې شهیدانو روحونه دا, دا شنو مارغانو او پ م مثال دیو داغي کې موجود وي او پ جنت کې چرتا ګرځي را ګرځي اغيته اجازهت وي نو دویو جن دوستانو د مختلفو په انسانانو د مرتبه مطابق په مختلفو زینو کې روحونه موجود وي او د لکसंग تاسو تفصیل واردو لکسنګ ما په اخر کې دا ارزوک او چې د پیغمبرانو روحونه په اعلى العليين کې چې د ټولنه ل وړا او د ټولنه دنګا او بس اخرین مرتبه دروونو نمدغه زید چاغیتا اعل العلیین و او زکه نبی علامه نووی رحمه الله شری سی مسلم کې دالی کې چې بر رفیق الاعلى الانبیاء الساکنون اعل العلیین فرمایي چې نبی پاسل الله علیه وسلم چې کله وفات کیدو نو الرفیق الاعلى خبره کولا چې یا رب العالمین ما دا غل وړل وړ مرتبو دوستانو سره ما ملاو کی او اغل وړل وړ مرتبه والا پیغمبرانو سره ما ملاو کی او یو تفسیر د دغه حدیث مبارک د هم د اغي طرف ته بنسب خو غرض دا, دا چې علماو اتفاق دي چې ال اعل العلیین چې کوم دي اغه کېبه د زې کېبه د پیغمبرانو او روحنا مبارک چيدا موجود دي دوستانو د دې په خلاف باندې چې کوم زبه اومدی طرف ته راشه ما چې د دې په خلاف باندې د کافرانو او د بدبخت خلکو روحونه چرته دي دوستانو د علماي کرام فرمایي چې د بعض بدبختو خلکو د کافر روحونه لکه څنګه د مسلمان کمزوري مسلمان صرف په قبر کې روح موجود وي همدارنګي بعض کافرانو سره د خپل روح په قبر کې موجود دي د بعض والا چاه برحوت یو زره چا ه برحوت دا یو ناله دا غنده ناله دا چې د پ یمن کې موجود ده یمن کې نو د بازه کافرانو روحونه په نالو غنده نالو کی وی چې اوب ته برحمود واي او دا برحمود ناله چا دا, دا په یمن کې موجود ده او بازه وال روحونه د کافرانو وال روحونه پاولنیسمکه کی وی د چا والا پدویمه کې چا ور درې مزمږی چا ور وزمږی دی واسمانونه دي مسلمانانو مرتبو مطابق اسمانونه وچتيږي د کافرانو د بدترین کې دو په بنیاد باندې دا وی لاندې پزمږو کې تر دې پورې چې د باز حد درجه بدترینو کافرانو روحونه اغه تسجين ولشي لکه څنګه قران کریم په اغه باندې ګواړي او اغه کې د کافرانو روحونه موجود دي او تر دې پورې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکنا ارشاد دے فرمای چې کافرانو د ارواح په متعلق ارشاد چا ارزو کو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د کافرانو روحونه بچرته نبی پاک صلی الله وسلم فرمای محبوسه فی السجن د کافرانو روحونه د په کید کې کی باندی دنیا د دوی د پارا جنت او اخرت د دوی د پارا قید خانه دا او د دوی قید خانه د روحونو چرته ده دا سجدې الله پاک دمو د غېره تصور نه مساېت